السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما د ټیم سایډ نه ټولو کتونکو ته روزه ډیره مبارک کا الله دې او کدا زرو او جچ کما دا مونږ په خیر باندې او مونږ د عبادتونو ډکه خیر خیر سره تیر کی امین نو چې څنګه تاسو ته نوټیفیکیشن راغلو مونږ چې کما روزه کې به ویډیوګانې راځي هغه به د افطاری نه بعد مطلب روزه ماتی نه بعد راځي او چې کم ویډیو سکرپټس راځي هغه به ډیر زیات په لیمټ کې لیمټ نه زیات بهر نه ځکه چې نو لږ گزاره وکړو په یو میاشت کما دا نو اسی به گزاره کو خو فلل دې ډیر مبارک میاشت کې نو لږ شنه گزاره وکړو هغه میمز وغیرہ دي خو میوزیک وغیرہ نه لږ پرېز کو دا او بل خبر دا چډیر اوور بوونه ټیک دا نو ویډیو سره انجوئے کی اول نه چکم میم دے اغه امیر صاحب جوړ کړ دے دا ټیک ټاک کر دے دا چکم نن سبا ٹرین راغله نجانا نزی ک نزن نو اغه باری کی سده ډیر خسته ویډیو جوړ کړ دا نا نو ته زی جانا نا او کینه پکلا را مړه دوه منټه پتا سه خارا خرا گئے سر چنجے لگانے والے گئے جانا را زی جانا نا نا نو ما خزرو خو جی درست کی میں پری خودی ہوئی دبل پک لے جانا نا دبل پک لے جانا نا هغه دی وکړه کنه سادهګان پکې مینشن کړي ګوره څنګه ساده دی نه مړه دا خو ډوره ساده ده چې دا پر مخه واده کله د شپه د واده پښته باندې د کوټې ورم کولا او پخې چې مور او پلار وته ویل دا ور دی ولي کولا او پخې دا وی ما ویل چې تاسو غلط شک ونه کوي دی خو واده پښته داس دا ګول پرو میکس و نه قامه خل چې خپل خځه تا ویل چې ته زما زستا وروري ما او ته زما خور یو خبرې ولا نه وټلی او چې سری پکاري نو ما تا وای زستا وروري ما ګوګل دې لیکلي کنه هاو ټو ټیک باث وداوت واټر ان وینټر مطلب چې زه څنګه اولام بم په یخنی کې بغیر د اوبو نه نو ګوګل ورته سوې پنسیکل مې لسکا ان غتی چې باندې کې چکل دی ملگری اول زل نہ شو کی ہاں ختم یوسف جان مزرور ہر سکھ جاڑی کو نا کہ سنی سڑے کھولی پاک کی جڑی لیجنڈ بختی رحمان دبل سر سوک تھے السلام علیکم ملگرو بختی رحمان سر ناس تھے خود وعلیکم السلام دم ایده خراب ده مونږ دلته بریانی او ډیر خوراکونه وکړل خو دی غریب چي دي نو هیڅ خوراک ونه کو ټیک شو بیا نو ما ولا په ارجنټ بیسز خان جی ته وی غول دا دوی راوړ دا ولا روغو خو ته ماته دا وای تا ته د مې دي سم مسلې ګیس تي سی وای کنه مې دي سوزي سي چلی دلا کا زم دي ناراضي سم جواب بول ور نه کینې چې دا مې دي ولا رو بسي چې غلط نه شي دوی هو غلط نه شي دوی ما په برابر دی مطلب دوج میں گیس کا پوسکی او خبر اوتی الکا دمن راغلی پروگرام لا
امنګ نه پاتې شوې ده ماچس تلو ده بلې ماچس ته پاتې شوې ده تاسو په خوي څنګه رور بیا نو اوس نو ټریک کو راځي کپلم تاوکړې ده د ټانکې ده ټانک پېټرول کې کپڑا والا کای کې مارکو کپڑا نه فری نه وځي اوس پس کوي لکه نو ایډیا دا اوس کی کو کیک اور کوم ورته کول ور وانه سمورګه زه هلو دا چې کوم ویډیو دا کنه دا بار ملک چې کله پتنه ار یو ملک یل د چې کله تانه د انټرویو ټیس کی چار یو زی کنه ودن انګلیش ته پوسونه کوي کنه اوس دې ته دین دے انگلش تا پوس کی انگلش درزی کنا واز ڈوئنگ اول یور تھنگز اینڈ لارج سٹرکچرز بٹ لٹل انگلش اٹ وڈ بی اوکے اف آئی اسک ہیم ہاؤ مینی ایئر ڈیڈ یو ویلڈ اینڈ ہی ٹیل می 33 اینڈ آئی لک ایٹ دی بورڈ دی بورڈ سڑے خو جگی جس خاری ڈیٹ اینڈ اٹس 32 یور ہول ایج ہی کین ناٹ گیٹ آؤٹ اف ہز مدر اینڈ سٹارٹ ویلڈنگ ہائی یو سپیک انگلش گڈ انگلش Where are you from? Bajor. Huh? Bajor. Bajor na wode Pakistan ne mathadiya. Bajor? Bajor. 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 Haan ji. Bajor. How old are you? How old are you? Matlab suno di umar de. Ji. How old are you? 18 February 2005. Yes, but how old are you now? Date of birth to khodlo. انگلش تھی کل اسٹارٹ کو You have any idea what I'm asking you? Tata sanda da sta chizda na sata post koma. 10 February 2005. Aur di tata sanda da sta sa English kisse mein je tin tadu tadu tadu. Okay. Wish you more English. Gram nadi. ګډ لک خو لګ انګلیش امپروو کړ دا وړې وړې د پښتنې دي کته نه داسې ګران ته پوزونه خو نه دي کړې کور دې میرجین جو مات شه ملګرو دا کلیپ ګورې نو خندا کنټرول کړې ټیک دا خندام کې کنټرول نه کا نو زم نه يم دې مورخه بلګارا بل بیگا ابلستان کې ومه او بیا را پاسې د انټرنیشنل ډیجیټل ناشته مې وکړه بیا چیرنو نیٹ کا نہ کو نو لکھے نہ سم وائی فائی تا 11 بجے پر میں وائی فائی اٹھا زورا بیا لالا ما اوجرے تا الت می لڑو عمر تاسو په پټ خوښي وی چون کی روزه دا نو ډیر لیمټ کې پات کی کو ډیر گزارې حال په پات کی ټیک دا مونږ کوشش کوو چې د جماعت یو نور څه کومر سیټ اپ ته غی باره کې ولوګ اپلوډ کوو نو کلم تاسو د ولوګ نوټیفیکیشن رسی نو ولوګ هم خامہ خالص ګورې چې کوم سمره د دې زمونږ اراده شته چې یار لګ چرته بهر آؤټینګ لا د کوکینګ وغیرہ کو نو ان شاء الله غی ویډیوز هم اپلوډ کیږي رمضان دې چون کی مبارک میاشته نو دې کې ولګ لګ نه ډیره گزاره کو ټیک ده نو یو میاشت کم ده عبادتونو لا ثوابونو دې ځین لګ زور کو ټیک ده نو زه کوشش کوم چې لیمټ کې پاتې کی زما په خبر باندې زما په لاس باندې پويږي چې لګ به گزاره کو صحیح ده ان شاء الله دا یو میاشت دین به فائدہ والو دې کې به ځان ته اخرت ته تیارې کو ټیک ده نو ویډیوز به اپلوډ کیږي نوټیفیکیشن ځان سره ځکه اون کوي چې ځکه تاسو ته به پته نه لګي چې نوټیفیکیشن اون یو ډایرکټ به تاسو لم میسج راځي چې میټل یو ویډیو اپلوډ کوي میرا ویګ یو بل پارٹ سره خپل ځان ډیر خیال ساتي دلو الهه پمن